د تحصیل دو سلی بګردی سیمه کې مقامی وینګ کمانډر د سکولونو استادانو سره ملاقات کې د زنانه او تعلیم په واده باندې خبرې اترې کړې. په صده کې د امنیتي ځواکونو لخوا د تعلیمي آګاهۍ لپاره پریلي کې ګڼ شمېر کې زده کوونکو استادانو او ځایي خلکو ګډون کړی. د سپینوام تحصیل کاکا زیارت سیمه کې مقامی یونټ کمانډر او د مدیخیل زرګریه عثمان خیلو د مشرانو ترمنځ په سیمه کې د امن او امان په اړه خبرې اترې شوې. په توی خلا سیمه کې وینګ کمانډر د دوتانی قبیله مشرانو ته د افطارۍ لپاره بلنه ورکړې وه او د سولې د ټینګښت او د سمګلنګ د مخنیوي په اړه په دوه اړخیزه هڅو سلا شوي. د پنډیالۍ تحصیل انجری سیمه کې د پوځي چارواکو او مقامي مشرانو ترمنځ جرګه کې امن او استحکام یقیني کولو او دوه اړخیزه هماهنګۍ لپاره د اقداماتو په اړه مشاورت شوې. په مکین کې وینګ کمانډر د بهادر جومات له محتمم او طالب علمانو سره په کتنه کې د ټولنې په پرمختګ او سوکالۍ کې د علماو او طلباو په رول باندې رڼا اچولې ده. د دیر په شاهي کوټ سیمه کې وینګ کمانډر د ګورنمنټ ماډل سکول دوره کړې او د تعلیم په اهمیت او ګټورتیا یې خبرې اترې کړې.